فلا تقل لهما اف واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. طالبانو بچانو باندې واجب ده چې مور پلار ته به دعا کوي. مور پلار ته به څوک کوي؟ دعا به ورته کوي. یو طالبانو کله چې مقابله راسي احسان به له مور سره کوي. اول بر او احسان به له مور سره طالبانو کله پلار سره مور سره طالبانو بیا هم د مور سره بیا هم څلورم وار به طالبانو د پلار سره. ځکه تکلیف مور ډیر تیر کړی وي. او یوه خبر طالبانو ډیر کتابونه به وګورئ طالبانو دا خبر چې دلته روح المانی کړی پیدا به نه کړي. دغه ډیر وخت بحث پې کړی طالبانو. زه به لنډو کې درته ووایم. کله کله وی یو سړی وی ما مور پلار ته داسې ویلي په دې کې خو به زه عاق کېږم نه. مثلا یو سړی د وی دی ما پلار ناروا کوي، زه هغه ته نصیحت وکم دا خو به ناروا نه وي که نه. عقوق د والدینو مور پلار چې سړی ازاروي د ازار د مور پلار څه معنا لري؟ یو قانون قاعده لري که نه لري؟ و طالبانو علامه بلقینی او عالم ترسوي بلقینی شافعي د 2 جلدونو کې فتاوا د طالبانو د تر نقل کړی. دا فتاوا د ما سره شته. هم په دې فتاوا کې علامه بلقینی رحمه الله لیکلی دي وی قانون سته. اصل کې پښتنه داسې سوې ده یو سړی د طالبانو هغه په خپل پلار حق ده او پلار حق نه ورکوي، د خپل پلار بندیک په دې باندې دی ازار کیږي دا زوی که نه کیږي. د زوی حق د په پلار نه یې ورکوي. پلار زوی لاړو طالبانو خپل پلار بندیک په دې باندې دی ازار کیږي که نه ازار کیږي. او که نه ازار کیږي ولی او که ازار کیږي ولی قانون لرو مونږ نه لرو. دغه علامه بلقینی رحمه الله چې کوم قانون ذکر کړی دی ذکر کوي طالبانو دلته. نو تاسې د قانون ته غوږ ونیسئ. قانون داسې ده طالبانو. اول دا ده که چیرته دا کار داسې کار و چې تی له بل چا سره وکې هغه ته اذیت پې رسیږي او د بل چا په حق کې دغه کار صغیره ګناه ده که نه. داسې یو کار و چې تی د بل چا سره وکې د بل چا په حق کې دا څوک ده اذیت ورته رسیږي او صغیره ګناه ده. نو د مور پلار سره که دغه کار وکې کبیره ګناه ده. دا حقوق د والدینو دا یې معنا ده. تاسې په خبر پوه شو؟ همدې قاعدې ته اوس واچوئ د ما په ده باندې حق د نه راکوي بندي مې که طالبانو صغیره ګناه ده که نه ده؟ هدایه هم نه ده ویلې طالبانو لکه تاسې لا نه رسېدلي هدایې ته. حکم دار طالبانو نه ګناهګاري کي. ما په ده حق د طالبانو نه راکوي. پلار مې نه ده دغه سړی د بندي مې حق مې راکه نه راکه بندي مې که قاضي ته مې بندي که ګناه ده؟ نه. صغیره ګناه هم نه ده؟ نه هېڅ ګناه نه ده. نو چې ګناه نه ده د مور پلار په حق کې هم دا څوک نه ده. دا حقوق نه ده طالبانو. خو یو ورغ مې د خبر باندې پوی کوم په دې خبر اوس بیرته بله خبر کوم لږ انتظار سئ. قانون سو که نه سو طالبانو؟ حقوق دې ته وایي د مور پلار ازارول. یو پلان کې مور پلار ازار کړی ده نو والد رحمه الله به ویلي پلار څه معنا په لاره باندې. کله کله پلار هم طالبانو له لارې نه وځي. طالبانو چې زوی بالغ سو پلار د وهلو حق نه لري. دا اوس افغاني جامعه کې طالبانو داسې پلرونه شته که نه ظلمي زمن وهي که نه وهي. مولا زوی وهي، محصل زوی وهي، معلم زوی وهي، سپکې سپورې ورته وهي، د ښځې په مخ کې وهي. طالبان دا د شرع نه خلاف ده. پلار به په لاره باندې وي طالبانو که نه. نو اوس ته غوږ ورته ونیسه. کله کله طالبانو د افغانان خو عجیب ژوند لري. تاسو چې شرع وګورئ طالبانو چې چا واده وکړه په شرع کې قانون داسې ده چې نور به دا د واده والا سړی مستقل ژوند کوي. مستقل ژوند به وي. دلته به طالبانو تر هغه یو ځای ورسره اوسېږي چې خوا کې ژوندی وي او که خوا کې بیا د تا د ښځې سره ورانه سوله او د تا سره هغه لویه دښمني ده بیا که نه ده که نه طالبانو بیا د سره دومره لویه دښمني ده که نه بیا چې کوم زوی واده وکړي دغه لور سره یې ورانوي بیا چې لاندې بلي بیا هغه زوی پې ډېر ګراني بیا د ښځې د وجې نه زوی هم نه خو هغه داسې حرکاتو سره کوي چې زوی هم اتې بیا وایي چې دا له موږ عاق کړی ده. نه حقوق یو قانون لري ځان ته.
حقوق اول قانون ده که داسې کار یې د پلار سره وکړه، مور سره یا پلار سره، نه د اجنبي سره یو چا وکړه، د اجنبي په حق کې دا صغیره ګناه وه، د پلار مور وه ګناه وه، که دغه په حق کې ګناه وه صغیره، د پلار په حق کې بیا دا حقوق ده، او که دغه په حق کې بیخي څوک نه وه، لکه دا مسله غوندې بل په حق کې چې حق مې نه راکوي خو بندي کول یې لار ده، که صغیره ګناه ده، پلار په حق کې هم څوک نه ده، حقوق نه ده طالبان یو. او که چیرته طالبانو داسې چلو که مور و پلار امر ورته کو، دا امر دی مور و پلار چې و طالبانو، دا مور و پلار په بچي ډارېدل یا د ده په نفس یا د ده په عضو د اعضاو باندې یا طالبانو په دې ډارېده چې دی به څوک متهم کی، مور و پلار ورته ویلې دا کار مه کوه، دا کار مه کوه، سفر ته مه ځه، یو کار یې ورته ښوده، یو کار یې ورته ښوده چې دې سفر ته مه ځه، دا کار مه کوه، خو مور و پلار د امر چې ورته کو د دې په بنا یې ورته کو چې که ته لاړ سې نفس ته دې خطر ده، نفس ته دې خطر ده، اعضاو ته دې خطر ده، د تا عزت ته خطر ده، کشر هلکې ګیره نه لرې، ښایسته غوندې مې عزت و آبرو ته دې تاوان ده، مه ځه بیا. دلته طالبانو که دی خلاف وکړي یوه خو هغه قانون شو چې بل سره یې وکړي د هغه په حق کې صغیره ګناه ده، د په حق کې حقوق ده، که د هغه په حق کې صغیره ګناه نه وه د ده په حق کې حقوق نه ده که هغه کار یې وکړي. صحیح ده؟ مور و پلار ناروا کوله طالبانو، په ناروا اخته و مور و پلار، دا اوس مور و پلار ناروا کوله، تا امر بالمعروف نهي عن المنکر ورته کو، دا روا ده که ناروا ده، هغه تا ته په غوسه سو طالبانو چې ته ولې مال ناروا نه منع کوې، مولا ته را پیدا سوی راته واغلو ده، نو دا طالبانو څوک ده؟ دا حقوق نه ده. ولې حقوق نه ده طالبانو؟ بل ته چې امر بالمعروف کوي ګناه ده؟ نه، د پلار په حق کې هم څوک نه ده. نو دا یو قانون سو. دویم قانون دا ده چې پلار تا ته امر کوي چې مزه سفر ته مزه، یا دا کار مه کوه، یا دا کار مه کوه، یا دا سفر مه کوه، دغه مقصد دا ده چې د تا نفس ته، د تا اعضاو، د عضو د اعضاو ته، او دریم ابرو عزت ته د تاوانو بیا مه کوه. او ته چې ځې د تا د دریو کې رښتیا یو ته تاوان سته، لکه مثلا دا اوس افغانان ایران ته ځي قاچاقي، بیا ترکیې ته ځي، اروپا ته ځي، درته وایي مه ځه، ته چې ځې نفس ته دیم څوک ده، اعضاو ته دیم خطر ده، کله کشران وي طالبانو عزتونو ته هم څوک ده خطر ده. نو چې خطر سور ده دلته طالبانو دام حقوق چې ځې تر نه خلاف کوي، دا څوک ده؟ دا حقوق ده. او دریم قانون دا سو طالبانو، دریم دا ده چې مور و پلار نه دی مخالفت وکړي او ورته یې سفر ته مه ځه، سفر کې د نفس تم تاوان نه وي، د اعضاو تم تاوان نه وي، او د عزت تم تاوان نه وي، خو هغه سفر هم په زوی باندې څوک نه وي، ضروری نه وي، فرض و ضرور نه وي ورباندې، دی بیا هم ترنه مخالفت کوي طالبانو، دا هم څوک ده؟ او دی طالبانو داسې علم پسې هم نه ځي چې هغه علم نافع وي، میبزي پسې ځي، نه داسې کسب پسې ځي طالبانو چې هغه کسب کې څوک وي، ګټه وي، دا هم طالبانو څوک ده؟ دا قانون روح المانی دلته قانون ذکر کړی طالبانو، بیا دې قانون باندې نور ډېر تفریعات کړي طالبانو، که ټول درته وایم بیخي پاڼو باندې بحث کړی طالبانو، ټول کله کېدلی بیا تاسې وګورئ، یا د علامه بلقیني فتوا پیدا کړئ، هغه به زویم په اسانه پیدا نه سي، خو ما سره شته، او یا طالبانو د روح المانی هم دا ځای وګورئ، خو سخته ګورئ. طالبانو که مور و پلار درته امر وکړه په تا واجب ده، سفر امر درته وکړه په تا باندې واجب ده، د مور و پلار اطاعت به کوې، که پلار هم درته امر وکړه، مور هم درته امر وکړه، اول به دې چا امر منې؟ پلار امر کې بیا طالبانو د پلار امر قاطع ده، د هغه امر به وړاندې ده در باندې. او د علم په سفر پسې هم طالبانو تلل، که مور و پلار درته ویل علم په سفر پسې مه ځه، که خطر و بیا خو به نه ځې، که خطر نه و بیا طالبانو تلل درته جایز دي، خو کوشش دا وکړه چې خپل وطن کې ښه علمایي بیا بل چېرته مه ځه.
او بل دا د طالبانو روح المانی په دې بحث کوي که چاته مور پلار ویلي چې ته دې دا ښځه طلاق که نو په ده باندې د اتباع واجب ده د مور پلار نه واجب نه ده خو مستحبه دا ده چې طالبانو څوک وکړي وی مني اطاعت یې وکړي چې دا ښځه دې طلاق که فاحشه ښځه ده موږ ته بې عزتي راولي بیا دې طلاق وکړي داسې ما په خبر پوه شولی که نه ولا تقل لهما اف واخفض لهما جناح الذل من الرحمه وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا طالبانو په بچانو باندې واجب ده چې مور پلار ته به دعا کوي مور پلار ته به څوک کوي دعا به ورته کوي یو طالبانو کله چې مقابله راسي احسان به له مور سره کوي اول بر او احسان به له مور سره طالبانو کله پلار سره مور سره طالبانو بیا هم د مور سره بیا هم څلورم وار به طالبانو د پلار سره ځکه تکلیف مور ډیر تیر کړی وي